شمالی کوریا ویلی د اتمی وسلو د ازموینو د پای ته رسولو د ژمنې عملی کېدو دپاره غواړي د روانې می میاشتې د درویشتم او پنځویشتمو نیټو ترمنځ خپل د اتمی بمونو د ازمویلو ځای د منځه یوسي. داسې تمه کېږي چې په دې لړۍ کې به د پنګیری د ساحې تونلونه والوزول شي، ټولې دخولي لارې به یې بندې کړل شي او د څار ټول تاسیسات به چې د تحقیق او امنیتي تلاشۍ پوستې پکې شاملې دي لرې کړل شي. شمالي کوریا د ملګرو ملتونو او د امریکا د لورې په دې وروستیو کلونو په دې خاطر د سختو اقتصادي بندیزونو له امله وځپل شوه چې خپل اتومي او د توغندیو پروګرام بند کړي. د شمالي کوریا رهبر کیم جونګ اون او د جنوبي کوریا جمهور رئیس مون جای این سره د اپریل په 28مه په لیدنه کې ژمنه وکړه چې د کوریا په ټاپو وزمه کې اتومي وسلې او فعالیت ختموي، خو په دې اعلامیه کې د همدې هدف ته د رسیدو دپاره د عملي ګام اخستل نه و شامل. ما او جمهور رئیس مون جی این په ګډه د پنوم جم موافقه جوړه او لاسلیک کړه چې له مخې د کوریا په ټاپو وزمه کې د سولې او ثبات او یووالي لپاره پکې مشخصې طرحې شاملې دي چې نن مو په لیدنه کې پرې موافقه وکړه. جمهور رئیس ټرمپ چې د جون په 12مه په سنګاپور کې به د کیم جونګ اون سره وګوري په دې ټینګار کړی چې شمالي کوریا باید خپلې اتمي وسلې ختموي. موږ دواړه به د نړۍ د امن کېدو لپاره یو ځانګړی اقدام وکړو. امریکا مطلق په تصدیق او بیا نه پیلیدونکي ډول د شمالي کوریا د اتمي وسلو د پروګرام ختمولو غوښتنه کړې.